علیکم د شمشاد ټلویزیون ګرانو خوږو قدرمندو کتونکو ستاسو د خوښې خبرونه ساز او آواز کې زه ستاسو کوربنه مینه شم ستاسو ټولو کتونکو ته هرکلی وایم مهیله لرم چې ټول به روغ جوړ یا خوشحاله وي مینهوالو تاسو ګورئ چې په دې خبرونه کې زه ستاسو پر وړاندې راځم ستاسو دا ښایسته خبرونه زموږ کوشش دی چې دا نور هم موږ ښایسته مخ پر وړاندې بوزو خو دا هم زړه لرانه ولی چې یاره مینه دلته راغله او بس اوس په دوامده پروګرامونه کې ما دا ویلي چې دا زموږ د مشرانو خوښه چې زه دلته راشم او یو څو ښایسته پروګرامونه ستاسو په خدمت کې وړاندې کړم خو پروګرام په معنی ښایسته کې زه تاسو ته داول نه وایم ما سره د پېښور نه چې کوم ښایسته سحری راغلی دي کوم ښکلي ښکلي غږ راغلی دي تاسو په شمشاد ټلویزیون هغې اورېدلی دي کتلی م دي او ایف ټي وي ته هغې راغلی دي نو موږ دا نه غواړو چې هغې دلته راشي او د شمشاد ټلویزیون په شیشې باندې رانه شي او دغسې لاړ شي دا خو موږ غواړو نه زموږ دا هنرمند دا زموږ د نوې کل ډېره ښایسته ستره سندرغاړې ده او د علاقې نه زه د وایم چې دا ځکه په ما ډېره خوږه لګي چې د دغې علاقې مېوې هم ډېرې خوږې وي نو هیله کوم چې کسانې خودي خواږه ولې چې د دې هغه اخلاق د دې خبرې هم ماشال ډېرې خوږې دي پوه شوي به چې زه کومه علاقه یادوم د مڼې ډېرې زیاتې ښایستې وي خوږې وي زموږ د سوات سیمې سره تعلق لري ډېره ښکلې سندرغاړې ده ازرا اقبال ته زه هرکلی وایم دا مخکې هم دې پروګرام کې راغلې ده خو یو ځلې بیا په خیر راغلې څنګه ښې تاسو ښې په دوباره ته دلته راغلې ساز آواز خپرومنه کې او هغه فرق و چې هغه زما نو نن دته سې ناست دی څنګه څه محسوس کې څه رای لري کتونکو سره څه خبرې غواړې چونکې سلام دعا خو به خامخا کوو که نه نو مینهوالو ته چونکې ازرا زموږ ته دې خپرونې تا ته پته هم ده چې کله هم زموږ دلته هنرمندان راشي نو زموږ چې کوم مشران دي د چینل که هغه فاروق سلطان صاحب شو که هغه زموږ حاجي فضل کریم صاحب شو یا پښتون صاحب شو یا زموږ دلته چې کوم مارکیټ دی دا سټیشن مینیجر دی نو موږ غواړو چې موږ خپل هنرمندان کوم چې زموږ د ژبې دپاره زموږ د پښتو دپاره کار کوي نو هغه موږ را غواړو دلته زه به تا نه زما به کوشش دی کوم چې تا نه کوم ته پوسونه زما ان کړي زه تا نه بالکل ونه کوم که نه بالکل ونه کوم دا نه چې دشمني سره خو زه غواړم چې لږ غوندې مختلفې کړم زه به شروعات دې ځای نه وکړم چې ستا لومړنۍ کومه سندره په ټلویزیون باندې راغله ریډیو باندې او هغې نه ستا پهچان جوړ شو زما لومړنۍ ګانه وه څومره په مینه مې ساتلې وا وا نو دا څومره په مینه چې تا ساتلو نو دا پیشو وه کمتره وه او توتي وو اوس خارو به څه شي و سندره ښایست جانان دې په مینه ساتلو که نه شاعري او دا وایي چې د چا کوم شاعر ډېر زیات خوښی زه خو ټول خوښوم نه ګورې یو ټول نه یو نه پخلی نه ټول ښه دي ټول په خپل خپل ځای ښه دي خو لایق زاده لایق صاحب او حمزه بابا حمزه بابا خدا ولې ازرا چې کلم زمونږ د چکم نوې کول سندرغاړي دي لکه تشو یا داسې نور شو دی حمزه بابا شو غنی بابا شو داسې زمونږ نور ډېر ستر ستر نامې دي دي دغه شاعران ولې خوخی نو بس شاعران خو خلک هر څو خوخی یوازې مونږ نه خو ټول عوام خوخی خو د هغې هغه لیک کې هغه پښتګي هغه ټکو اور هغه سنی او هلته هغه سانه سنټي کې لیکلي که نه زموږ دپاره خو ډېر ښه دی بیا کنه ډیر زیات دی واقعي حضرت دا وایا موږ خبرې هم کو دا ول چې خبرونه دا د ګپ شپ او د سندرې خو زم چې ول یو خسته سندرې نه شروعات موږ کو کنه نه زیات وخی نو سندرې د چا ده او د میوزیک تړون د چا دی او شاعر څوک دی میوزیک تړون لا پلار کړي دی او شاعر لوم دی دعا خان د سوات دی خدا زکه ماشاءالله نو غانه خو بیا زکه خسته چی شاعری هم د سوات دی او میوزیک ترون ولا خپل بابا کړی دی راځي اول د سندر ورو او دین پس بیا نور خبرې کوم بسترگی میں شرمیگی چی سوایم اشکان لالا بما سرگی میں توری توری آئیں گے
كبيره خصوصا درته طويله.